فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. درود الشريف عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمائش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی کل جتا سو د جرت پا باغیچو باندی تیرے گئی نخب کے او سرے گئی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم عرض کر د اللہ پیغمبر د جنت باغونا او باغیچی سے شیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او فرمائل د ذکر حلقی بل وعد کی دی مجالس الذکر فغدو وروحو فی ذکر اللہ د ذکر مجالس دا د جنت باغیچی دی نو سحر او ما خام دا اللہ ذکر کوئی سبحان اللہ پدی حدیث کی دا ذکر مجالس ہوتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک خلینا دا مقام ملاو شو چی دا جنت باغی چی دی اور رسول کریم پدی کی دا شرکت ترغیب پخپل فرمائی دارنگی بخاری شریف او نسائی کی حدیث دے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نقل دی دوی فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چی اللہ پاک فرمائی انا عند ظن عبدی بی و انا معہو حین یذکرنی زو بندسر اغما ملکوما سنگا چی اغا ما سر گمان لری او کل چی دیم میں یادی نزد سرائیم و انا معہو حین یذکرنی کل چی دیم میں یادی اللہ فرمائی زبندہ سر امرستکوم امداد کوم و زمان معیت وست حاصلی فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُو فِي نَفْسِي قدیم میں پخپل زلکی یادی زان لم یادی نزیم زان لیادوم وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئِن ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئِن خَيْرٍ مِّنْهُمْ او کدے ما پہ یو ڈل کی یادی نزید دی دنیا در ڈلینا پہ بہترین ڈل یعنی فرشتو پہ جماعت اور ڈل کی یاد او ذکر کو امام جلالدین سیوطی رحمت اللہ علیہ لکلی دی حدیث نمورات ذکر جہری دی وَالذِّكْرُ فِي الْمَلَأْ لَا يَكُونُ إِلَّا عَنْ جَهْرٍ الْحَاوِلِ الْفَتَاوَى کی لکلی وَالذِّكْرُ فِي الْمَلَأْ لَا يَكُونُ إِلَّا عَنْ جَهْرٍ مجلس کی ذکر نہ مراد ذکر بالجہر دے بیادہ عام دے کہ مسجد کی بھی یادہ مسجد نہ علاوہ بھی مرنا عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی صباحت الفکر کی چدی حدیث پاک نہ دو ذکر مجالس او دو ذکر بالجہر دی استحباب او فضیلت معلومی گی او دا صحیح حدیث دی بخاری شریف مسلم کی سنن نسائی کی مسند امام احمد کی ترمیزی کی گانو کتابوں دا حدیث راوڑے دی دی پا معارضہ کی چکم احادیث پیش کی گی نو آگر دی درجی ندی لہذا دا قابل العمل لی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما من قوم اجتمعو یذکرون اللہ عز و جل الا ناداہم مناد من السماء قومو مغفورا لکم قد بدلت سیئاتکم حسنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اس خلق نشترے جرا جمشی و دا اللہ ذکر کی مگر یو فرشتہ راشی او دیت آوازو کی چی اللہ پاک تاسو ٹول بخلیے او ستاسو گناہون پنیکو باندے بدل کری دی دی حدیث نا دا ذکر دا جماعت فضیلت معلوم شو
او ثواب ادا دے چې اجتماعي ذکر کوونکو ته الله د مجلس د ختمېدو نه مخکې مخکې مغفرت فرمایي. دارنګي یو بل حدیث کې راغلی دی چې یو صحابي راغی پیغمبر علیه السلام ته عرض وکړ، اې د الله رسول صلی الله علیه و آله و سلم، د ذکر د مجالس او فائدہ او ثمره څه ده؟ ما غنیمت مجالس الذکر. قال غنیمت مجالس الذکر الجنه الجنه. اے اللہ پیغمبر، د مجالس د ذکر فائدہ او ثمره څه شی ده؟ پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم فرمایل، د ذکر د مجالس ثمره جنت ته، جنت ته. سبحان الله. الله کریم دې موږ تاسو ته د ذکر استعداد او توفیق را نصیب کړي، خصوصا په مساجد او مدارسو کې او مراکزو کې د مسلمانانو د ځای په ځای راغونډېدو په مقاماتو کې د الله د دین مجالس، د قرآن کریم د درس مجالس، د احادیث و طیبه و د تدریس مجالس، د دینی مسائل و مجالس، او دارنگی د الله د ذکر مجالس، د دې ټولو مجالسو دغه احادیثو کی فضیلت راغی، او دا دې ټولو نیکو مجالسو ته شامل دي. الله کریم دې زموږ استاد علم و عمل او د ذکر او د عبادت او خلق سره تعلق او ربط مضبوط پیدا کی، خصوصا د الله ذکر کول دا خو عنوان دے دی احادیث په جواب باندې یا پزړه باندې، بعض وخت کې پجهر باندې، بعض وخت کې خفیہ جهرم، چې کې درمیانه جهر، اعتدال سره جهر، جهر مفرد بنه کې، او په دې شرط جهر بیا بهتر دی چې منځ گزار تا، قرآن لوستون کی تا، او بیمار تا عدت تکلیف نوی. دا هر عمل دا پارا شرائط بھی کنا، دا ذکر بالجہر دا پارا شرائط تھی، منز دا پارا شرائط شتا، روجی دا پارا شتا، زکاة دا پارا شتا، دا ذکرم دا سی او مسئلہ دا دا دین مدید پارا شرائط تھی. حاشیت و تحتاوی علی المراقل فلاح کی لکلی دی، فتح و شامیہ لکلی دی، اجمع العلماء سلفا وخلفا على استحباب ذکر الله تعالى جماعه في المساء وغيرها من غير نكير الا ان يشوش جهرهم على نائم او قارئ قران او مصل. علماء کرام متفق دي په دې باندې چې الله ذکر په جمعتون کې مستحب دي، سحر او ماخام په جهر سره، مگر پاغ وقت کی چدری جہر منزگزار تا قرآن لستن کی تا یا عدت تکلیف ور گئی، نبیا با پٹا ذکر کئی. پا مساجدو کی دا ذکر مجالس قائم اول دیر فضیلت لری. اللہ تعالی قرآن مجید صورت حج کی فرمائی، ومساجد یذکر فیہ اسم اللہ کثیرا. کچر تکی دا جہاد فی سبیل اللہ دا مزاج نوے، او مجاہدین اسلام نوے، او دا اللہ پلار کی جہاد کون کی نوے، نو ظالمانو خلقو پر عبادت خانے ورانے کڑے وی، دا یہودو دا نصاراو دا یو چا عبادت خانہ بے نپرے خودا، و خصوصا و مساجد و جمعتون دا مسلمانانو، آغا جمعتون دا مسلمانانو یذکر فی حسم اللہ کثیرا، چی یادو لیشی پائے کی نم دا اللہ دیر. تفسیر ابن کثیر لکلی دی، ومساجد المسلمین التي يذكر فيها اسم الله كثيرا، جماعتون دو مسلمانانو اغا چی یادولشی پائے کی نمد اللہ دیر، لأن هذا هو المستعمل المعروف في کلام العرب، زکا و ایدا مستعمل لے و معروف تے پا کلام دا عرب کی. او دارنگی نور مفسرین لکلی دی، تفسیر بدیع، ومساجد اهل المسلمين يذكر في اسم الله كثيرا، اي ذكرا كثيرا او وقتا كثيرا، صفه مادحه للمسجد خصت بها دلاله على فضلها وفضل اهلها. تفسير بديع دوم جزء، وي بديع ايات كي الله د جماعتونو د مسلمانانو ذکر کړي، او داغه صفت دا چې پایګه د الله نوم ډیر غسته کی یا ډیر ذکر پکې کیږي،
ډیر وخت پکې ذکر کیږي وای دا جمعات صفت بیان کړی دی چې دا جمعات پورې خاص دی او په دې کې مطلب الله تعالی د دې عمل فضیلت بیانوي دا الله د ذکر او په جمعات کې د ناستی او دارنګ د هغه خلکو فضیلت بیانوي چې کوم دا کار کوي سبحان الله دی آیتونه معلومی چې په تمامو عبادت خانو کې جمعاتونه زیات آباد دي او په مساجدو کې د ذکر مجالس لګولو سره جمعاتونه همیشه د پاره آبادیږي سبحان الله او کوم مسجد کې چې د مجالسو د ذکر اهتمام نه وي نو هغه ځای کې اعمالو کې نیکو کارونو کې دونه رغبت او شوق دغه محلې والا نه وي دارنګ الله تعالی فرمایي سورۃ البقرہ کې ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه سوک دې زیات ظالم مانی نشته لوی ظالم د اچانه منع مساجد الله چې منی کول کې د الله د جمعتونو نه ان يذكر فيها اسمه د دې خبرې نه چې یاد دکړې شي پای کې نوم د الله یعنی الله فرمایي دې سړی نه لوی ظالم بل نشته دی کوم کس هغه کس چې د الله د جمعتونو نه د الله د نوم غشتو والا او د الله د عبادت کوونکو خلکو مخنیوی کوي دیو جنا په ذکر کې اوم ثواب دی انفرادی ذکر کې اوم اجر او ثواب دی او اجتماعی ذکر کې اوم اجر او ثواب دی او که مسجد کې شي نو بیا مزید برکات او فواید لري حدیث پاک کې راغلی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي یقول الرب تبارک و تعالی یوم القیامه الله تعالی و د قیامت پر او فرمایي سيعلم اهل الجمع اليوم من اهل الكرم نن به پته ولګي دي ټول مجمع والا وتا چې عزت او کرامت والا کوم خلق دي فقيل من اهل الكرم يا رسول الله ویلی شو اید اللہ پیغمبرہ میدان محشر کے بزیاد اکرام او اعزاز والا سو کی قال اہل مجالس ذکر فی المساجد پیغمبر پاک او فرمیل اغا خلق چې د ذکر مجالسی پا جماعتونو کی قائم کری وی دی حدیث سره خود تمام اشکالات ختم شو ذکر نبی علیہ السلام صراحتن فرمائی چی پا مساجدو کی د ذکر مجالس قائم اون کی خلق با د قیامت پر د ټول نزیات محترم او معزز وی لہذا کوم حضرات چې دیتا خلاف سنت وی یا بدعت وی اور دې حدیث کې خپل غور وکي چې آیا دې احادیث او مقابله خو نه کوي او الله رب العالمین دې موږ تاسو ته استقامت علی الدین نصیب کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مساجد او تام ریاض الجنه ویلې او د الله ذکر یې پدې کې د سرولو او دې کې د سرېدو عمل ویلې دی یعنی د جنت باغچو کې سرېدنه د الله ذکر دی نو په مساجدو کې د الله د ذکر کول ډېر ثوابونه راغلي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ما توتن رجل مسلم المساجد للصلاة والذکر دا یو مسلمان نشته دی چې جمعات ته د مونږ پر او ذکر د پر نه راغلی مگر الله په دې ډیر خوشاليږي کما ایت بش بش اهل الغائب بغائبهم اذا قدم عليهم الله په دې ډیر خوشاليږي لکه د چا یو ورک بندا یو ورک د کور کس چې او واپس کور ته په خپل راشي په دې څومره خوشاليږي د خلک نو الله رب العالمین دا سی د بنده ناراضی کی او خوشحالی چې کله یو بنده مسجد ته راځي لصلات و ذکر د مانزه د پاره او د الله د یاد د پاره بلکې احادیث کې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې یو باندې چې اصحابی دې د آداب نړۍ خبر نه دی اجمعت ترغه نبی پاک صلی الله علیه وسلم په مسجد کې ناشتو نو دعا یو غړل اللهم اغفر لي ولمحمد ولا تغفر لاحد معنا یلا ما وبخي او محمد صلی الله علیه وسلم وبخي او بل څوک مونږ سره هم وبخي
یا الله ما وبخي محمد صلی الله علیه وسلم وبخي امون سر بل سوق مرګره کې فزحک رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام په خندا شو مسکه شو وته فرمایل ډیر واسع او ډیر فراخ دې دې تنګو دغه ډیر فراخ دې دې او تا ډیر تنګو بیا دا سړی واپس شو او یو ډډې د جمعات ته متوجه شو شروع شو ته شي مچاجه پکې کول ځکه آدابونه خبر نو د جمعات د آدابونه نوی نوی مسلمان شو ته شي مچاجه کول پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موجود دی صحابه موجود دی د چې مچاجه شروع کی صحابه و دی مچاجه دی چغی شروع کی پیغمبر علیہ السلام صحابہ تو فرمایا مهما لا تظلموه لا تظلموه مکوی صبر وکړي پریشی مچاجو کی هغه مچاجو کړي چې کله فارغ شو پیغمبر علیہ السلام راغوستو وته فرمایل ان هذا المسجد وفي روایت الله ان هذه المساجد لا يبال فيه وانما بني لذكر الله والصلاه كين اوزان سرا او په طریقه باندې پویاولو او ته فرمایل چې دا جمعتون د الله کورونه دي دا د ذکر د پاره او د مونږ د پاره جوړیږي او د لپاره تیار شوی دلته مچاجه کول غیر مناسب خبره دا مکه و بیا صحابي پویکو هغه فرمای جما مور پلار دی په پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم باندې قربان شي نیره تاسو بدر دوی نیره ته سخت خبره وکړي نیو عالم او په نرم باندې پوهیږم وګوره نبی صلی الله علیه وسلم د جمعات بارک ویلی بنی علی ذکر الله والصلاه مسلم شریف کی حدیث دی چې دا جوړ شوی دی د الله د ذکر د پاره او د منځ د پاره الله کریم مونږ تاسو ته توفیق را نصیب کی چې ذکر او د الله بندگی په مساجدو کې او بهر د مساجدونو جاری او ساری ولرو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین